ने उड़ावे, शियागा ने उड़ावे, बलबेदी ने उड़ावे, लेकिन जमान नौजवान और जमान उम्मत मुस्लिमा मशरान कशरान दा पैगंबर ने दिस सिर्फ पदे खपाए मा यो कादियाने दे दिन तो हिन कई कई दे, लेकिन च जमान दे दी इलाके और नौजवान पैगंबर ने दे जमान दे न किला दा जता सुन तो पूछ कुम अबले और जे स्टेज बानी वे जनाना खपल लीडर याद को खपल मशर याद को قسم بالله کزه د وټونو د پاره خبره کوم، قسم مې په خدای کزه د سیاست د پاره خبره کوم، الله مې د دنیا نه بې دینه بوجه کړی د پارټۍ په بنیاد دا خبره کوم. پارټیانو شاته وغورځوئ، یوې زنانه دا خبره ونه کړه چې زما دا مشر د دې زمانې پیغمبر دی. کل کر یې وویله، صفا او واضح الفاظو کې وویله چې زما دا مشر د دې زمانې پیغمبر دی. سانجھی پاکستانیت کا اور عزت نفس کا حامی عمران خان اس صدی کا پیغمبر بن چکا ہے. لیڈر ورت ہوا یا قائد ورت ہوا یا وزیر اعظم ورت ہوا یا عالمی رہنما ورت ہوا یا سوک بے اومنی سوک بے مخالفت ہو کی، لیکن خبر دے تو رسیدا چھ خپل لیڈر تا پیغمبر ویل. بیا تاسو ګورئ نه په سوشل میډیا باندې چې یو سړی وایي که زما دا مشر زما د مور سره بدپعلي کوي نو زما د دې لیډر لیډري بیا هم قبوله ده. که په دې زمانه کې وایي د خدای نه څوک لوی دی د الله نه څوک لوی دی نو هغه زما دا لیډر دی. داسې قسم خبرې اخر زمونږ زړه قسم بالله په چړو باندې د خلکو ووهه. زه خو علماو ته هم حیران یم، ولې نه ورکوي پتوی؟ داسې بې باکي خلک کوي، دومره ګنده خوله خوځئ. کزما پلار دا خبر ہو کہ قسم پہ خدا زبد پلار سر قلم کم کدا خبر ہو کزما رور دا خبر ہو کہ زبد رور سر قلم کم لیڈر پہ کے سوک دے دا پارٹی مشر پہ کے سوک دے ووٹ او انتخابات او جمہوریت پہ کے لارہ کم بلا نوں دے پاکستان او نہ پاکستان لیڈر او نہ لیڈر پارٹی او نہ پارٹی خبر دا دین دا خبر دا اسلام دا لیکن سوک من سر دا خبر من دیو جن زما مسلمانانو نوجوانانو تے درخواست کو واپس شئی یہ پارٹی بازے پاڑ کے دی محمد رسول اللہ توہین مکوئے زمون دے دین توہین مکوئے اگر کار چوک کئی کہ مولانا فضل الرحمن غلط خبر ہے کہ قسم پہ خود ہے چیز ہے دشمن ہے زدی آگے دے دے غلط پالیسی ہے دی غلط خبر ہے دشمنی کم چکل پہ دین بانے خبر رہی جی الفرس خبر ہے کم آگا دی ولی ونی کی زی چی دا آگا ملگرتی آکم یادا بل عالم ملگرتی آکم یادا ٹک چلی زبائی پہ دین کم زبائی پہ اسلام کم لیکن نن با کل کری وخزوئی چې دا پلان کې سره پیغمبر جوړیږي زه د هغه په خوله باندې قدر لا سم نشم یې خوده چې دا خبره دی غلطه وکړه. یقینا زه د پارټۍ مشر یم، زه لیډر یم، لیکن زه د خدای رسول او پیغمبر نیم، دا هغه خپل مقام او دا هغه درجه وا. زما معززو د دې بی دیني په خلاف باندې سمو خیال لې چې مونږ به کم از کم لک بیداری مظاهره کو کنه به کو کتا شوای چې مظاهره نه کوو نو بنو اسرائیل باندې الله تعالی غر دا سره اوچت کله او د پاشه پیخه خود به سړی ځمون جوړیږي کنه درو غرزون د باندې نو کمن کنه جوړی گو ریس خبر نه ده مولا ده تقریر ضرورت نشته سبب ز تقریر کنه ما پدې منبر بز نه نش دا خول دې زبه پکې د مسکینین راغسته مو تاسو بر دې زنه وړي دا کلی دې دغه شانته جو منبر بر نه راوړي تاسو بر دې زنه ویش الله عذاب په خپل باندې بد نبی د نبوت خدمتو کی دی الله زلزلې براشي هغه بد ختم نبوت خدمت مو کی او د ناموس رسالت به مو کی په خپل پیغمبر باندې الله ننګ شکوله الله رب العالمین د خپل پیغمبر او د شاعر اسلام ته پوښتنه کوله لیکن کما او تای ونکو په دې شیلاب کې او بيد لودا به زما او تا د پاره د ناکامۍ خبر الله رب العالمین دې په دې خبر او ما او تاسو عمل کولو توفیق شي. یا اله العالمین د امت په حال باندې رحم وکړه، الله دا عذاب موږ نه اوچت کړه. یا اله العالمین زموږ فسق او فجور موږ ته معاف کړه، الله زموږ خطايا نه معاف کړه، الله زموږ تقصیرات معاف کړه، سیئات هم په حسنات باندې بدل کړه. الله زموږ نوجوانان خپل دین ته راوګرځوه، الله موږ خپل دین ته راوګرځوه، استاد قران او د سنت علم بردارم جوړ کړه. الله دې زمانه دې فتنو نه مشات، الله دې فسادونو نه مشات، شرور نه مشات. یا اله العالمین دې ایمان محافظت وک پیتنی راغلی دې مصیبتونه راغلی دې، الله په عقل هم نشو معلومول په خپل پزل باندې موږ دې فتنو نه وشات. خالق ارض و سما موږ ټول د محمد رسول الله قابل فخر امتیان جوړ کړه. موږ نوجوانان چې څومره گمراهي او بيدینۍ طرف ته روان دي، الله دې په حال باندې رحم وک. الله دې موږ دې ملک باندې اسلامي عادل او صالح لیڈر او نمائنده زمونږ نشیف ک دا ملک الله د تمام مصیبتونو نه محفوظ او امون وسات. الله دې سیلابونو نه مزید محفوظ وسات، الله دې زلزلونو نه وسات،
الله دې معاشي عدم استحکام نه مجید وسات. الله شته اسمان مونږ ته غصه دی، هغه مونږ ته آوازونه کوي، ګړیږي اسمان روز انا چغه وي، رعد و برق و برېښنا مونږ ته چغې وي. الله مونږ پې پوهیږو نه یا الله، زمونږ دین زمونږ ایمان زمونږ زړونو ته کوش کړه. الله شته عظمت زمونږ زړونو ته کوش کړه. یا الہ العالمین، مونږ پوهیږو د خیر ارادې دي نه دي خپلو بندګانو ته. الله مونږ سره څه وسیله نشته د سوا د محمد رسول الله د امتیانو. الله د هغه په برکت او په وسیله مونږ معاف کړه. الله زموږ خطا یعنی معاف کړه. الله تقصیرات او ګناهونه معاف کړه. الله زموږ په حال باندې رحم وکړه. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه.